د قانوني او سیاسي چارو پوهان وای د فروری په اتمه کې دون کې ټاکنې د لواندې څخه د تنازې ښکار دي. دی وای د ټګۍ نه پاکو ټاکنو د پاره که الیکشن کمیشن او نورو اړوند ادارو ګامونه وانغستل نو دا به د نور معاشي او سیاسي بحران لامل وګرځي. په 9 مئی واقعا بیا دغې نه پس د سپریم کورټ کې د پی ټی آی ریپرزنٹیشن په داسې طریقه باندې کېدل نو دا ټولې خبرې چې رایوزی شي نو موږ ته داسې لګي چې داسې ماحول جوړېږي چې الیکشن که هر څنګه وشو خو په هغې باندې به ګوتې اوچتېږي نیوکې او پکېږي خامخا به خلک دا وایي چې دا اسټابلشمنټ یو خاص پولیټیکل پارټي چونکې راغوستل غوښتل نو د هغې د وجې نه دا ټول کارونه وکړو لګي په دې الیکشن کې. د پاکستان د ټاکنو کمیشن په دغه خواست چې پاکستان تحریک انصاف انټرا پارټي الیکشن د قانون په ضد دی په دې اړه سپریم کورټ د جنوري په 14 په خپله پریکړه کې وویل چې یاد ګوند په ټاکنې په آزاد حیثیت کوي. یو خوا که د پاکستان تحریک انصاف ځینې مخالف سیاسي مشران ګوندونه او شنونکي د سپریم کورټ دغه پریکړې ته سمه وایي خو بیا ځینې د سیاسي او قانوني چارو پوهان دا فیصله د سیاست او جمهوریت په چوکاټ کې ناسمه بولي. په سینیټ کې د مذهبي ګوند جماعت اسلامي غړی سینیټر مشتاق احمد خان وایي په هیواد کې د ټګۍ نه پاکو ټاکنو تصور نشته او که الیکشن کمیشن په دې لړ کې اقدامات ونه کړل نو په هیواد کې به ستونزې نورې هم سیوا شي. لیول پلینګ فیلډ دا په نظر باندې نه راځي او فری فیر او ترانسپیرنت الیکشن دا هغې تاثر نشته دی په ملک کې. اوس هم دا صورتحال دی چې ځینې پاټۍ دیوال سره لګېدلي او هغه خلاف پولیس ایف آی اے نیپ او نورې ریاستي ادارې استعمالېږي او ځینې ته سټیټ پروتوکول ملاوېږي او هغه یو لاټلا یا سوپر لاټلا په حیثیت سره هغه ته سهولتکاري کېږي. په پاکستان کې پوز باندې دا تورونه لګولې کیږي چې د هیواد په سیاست کې مداخلت کوي. خود پاکستان پوز وخت په وخت دا خبره تکراروي چې پوز د ملک په سیاسي چارو کې لاسوهنه نه کوي. سیړونکي وایي د کال 2023 ټاکنو په نتیجه کې راتلونکي حکومت به تر نیوکو لاندې وي او د قسمه قسم چیلنجونو سره به مخامخ وي. دې کې شک نشته دی چې که چېرته د الیکشن نه مخکې دغه څه سوالونه یا شکونه که د دې نه مخکې لرې نه کړی شو نو الیکشن چې کومه نتیجه راشي د هغې په نتیجه کې چې کوم حکومت جوړ شي نو هغې ته به ډېر غټ چیلنجز مخامخ وي. دې کې د ټول نه غټ چې کوم چیلنج دی هغه د لیجیټیمیسی دی او بیا د دې نه علاوه چې کوم چیلنجز دي نو هغې کې معاشي چیلنجز هم دي هغې کې سیاسي چیلنجز هم دي او هغې کې معاشرتي چیلنجز هم دي. ماهرین وایي په پاکستان کې شاوخوا 50% رای کارونکي ځوانان دي او په موجوده صورتحال کې د رڼو او بې طرفه ټاکنو نه کېدو سره به د ځوان کل جمهوري او ریاستي نظام څخه باور اوچت شي. دی وایي باید الیکشن کمیشن او نورې اړوند ادارې په هیواد کې د ټګۍ نه د پاکو ټاکنو دپاره کوټلي ګامونه واخلي. عبدالرزاق، وایس اپ امریکا، ډیوا، پېښور.